د لوی او مهربانه خدای په نامه د رڼا ټلویزیون درنو لیدونکو ګران هیوادوالو السلام علیکم، وخت مو په خیر. زه نن د کابل ښار ترافیک څلور لارې ته راغلی یم. هغه ځای چې په دې وروستیو کې د غالب چای په جوړېدو سره لا هم ځانګړتیا پیدا کړې ده. ښاغلی میرزا غالب د هېواد هغه تکړه کدر دی چې کلونه کلونه یې د هنر په برخه کې هڅې کړې دي. بس د ژوند د لوبې د ژوند حالتونه دي، نن یې په یو لوړ همت سره یو څه پیل کړي دي چې دلته هېوادوالو ته خدمت وکړي. غالب چای اوس مشهوره سوی دی. د کابل ښار په هره سیمه کې چې ځوانان اوسي، هېوادوال اوسي، بالخصوص فرهنګیان اوسي، دوی د غالب چای په اړه معلومات لري. زه نن راغلی یم چې د غالب چای وخورم، تر څنګ یې د ځوانانو هېوادوالو سره خبرې اترې ولرم. هیله مند یم چې ملتیا مې سلامونه. السلام علیکم. جوړ په خیر. تاسو خیر؟ سات مو کله خیرتي ده؟ ماشاءالله ماشاءالله. څنګه بیربار دې جوړ کړی دی؟ ټول ځوانان دې راټول کړي دي په ځان. کور ودان ښه یاست انشاءالله. ما هڅه وکړه چې ډېر ژر راسم، خو یو څه ناوخته شوم. کله به زه نه وم، کله به تاسو نه وئ، او کله به دواړه نه وو. جمعې ورځ به ستونزه نشته. غالب صاحب ټول هېوادوال پېژني، راځئ بیا هم یو د تعارف لپاره رڼا ټلویزیون لیدونکو ته یو ځان معرفي کړئ. ښه، زما نوم خو شریف الله مسرور دی او میرزا غالب مشهور یم. بس موږ په همغه پېژنو. او بس همدغه مې تعارف دی. ښه مسرور صاحب، ما مخکې ویلي چې تاسو د هنر په برخه کې د هېواد لپاره خدمت خپل هغه مسؤلیت واقعا چا ادا کړی دی. راځئ چې په کوم برخه مو کار کړی دی؟ من خو د لیکوالۍ او د تمثیل په هغه کې سټیج ډرامې، تلویزیونونو، راډیو ډرامې دغه ټول هم کړي دي او تقریبا په 2007 نه شروع دی، تر اوسه پورې لګیا یو. یو څه متفاوت دی، یو تکړه ممثل یا هنرمند راځي یو داسې کار شروع کوي چې مخکې به کېدای شي تصور نه کوو، یا هم فکر کې دی داسې یو څه؟ نه، خبره داسې ده چې بس حالات داسې برابرېږي کله کله چې بس سړی مجبورېږي یو بل کار ته، او خو دا څه بد کار نه دی، ځکه حق حلاله روزي ګټل دي او سړی باید خوشحاله شي چې مقصد روزګار یې چلیږي. کله چې خپل هغه کړنې هڅې فعالیتونه د هنر برخې ګورې او کله چې ځوروي دی نه، یا د خوشحالۍ احساس کوي چې بیا هم ځوانان او هېوادوال درنه راټول دي؟ نه، اوس خو تقریبا دومره شهرت شاید زه په تمثیل کې هم راته نه و، په لیکوالۍ کې هم نه، څومره چې چای راته راکړه نو سړی خوشحاله شي چې بس چای دومره مشهور. هغه سهار مې ستاسو فیسبوک یو څه ولیدل چې بیخي فقط یو نوې نوې نقشې جوړوي. زه فکر کوم چې وایم انشاءالله داسې شي چې میرزا غالب چای به داسې چې دغه مخکې ودانۍ داسې ودانۍ کې به انشاءالله انشاءالله دا خو اراده خو لرو. څومره وخت چې پیل مو کړی دی، لومړۍ ورځې څومره مشکلې وې، ستونزمنې وې، اوس څومره تفاوت راغلی؟ په تقریبا یوه نیمه میاشت وشوه او لومړۍ ورځ دانه نه یادوله. په لومړۍ ورځ موږ غټ ترموز راوړه چې هغه 10 لیتره اوبه اخلي، نو شین چای مې هغه کړی وي او څو پیالې م د کور پکې راوړې وې او دغه سره سترنجۍ وه او راغلو دلته کېناستو، پیالې مطلب داسې خاص نه وې، هېڅ شی هم نه و. په اوله ورځ موږ 20 افغانۍ کړې وه. او په اوله ورځ مسرور صاحب یا مشهور په میرزا غالب زموږ اتل دی د هنر د برخې د افغانستان اتل 20 افغانۍ کار کړی و اوله ورځ. تقریبا 15 ورځې خو موږ همدغه شان ښکته بره بس څنګه چې کار پرېنښودو ویل چې نه کېږي، څنګه اراده خدای نه شوه؟ ما خو اراده پخه کړې وه، مسرور دومره ضعیف سړی نه ده نو. ما اراده پخه کړې وه چې دا به یو حد ته رسومه، نو تقریبا 15 ورځې داسې سختې وي، د هغې نه پس فیسبوک کې خبره خوره شوه او بس خلک راتلل شروع شو، نو د خدای فضل و.
تر ننه پورې ښه اوس څنګه خبرې دي هغه چا ور وایي د ښځینه وي خپل عمر نه وایي نو الله د خپل جیب حال نه وایي چې مسرور صاحب نه پرې خو ممکن ویلی شي چې ځمکه تر اسمانه فرق راغلی بس ځمکه تر اسمانه خو به نه وي خو مطلب اول پوړم سر ته رسولی یعنې بیا هم وایي چې نور هم مخته ولاړ شي نه هدف خو لوړ ټاکلی دی بېشک نو لوړ هدف ته رسېدل خو اسانه نه او داسې مو وکړه چې لومړي پوړ ته رسېدلي وو انشاءالله نور به خیږو خدای مهربانه ده مسرور صاحب یا ته غالب صاحب ماشاءالله دوه مشهوره تخلصونه څو ماشومان لري کور ژوند څنګه دی ماشومان د درس وایي نه وایي الحمدلله څلور ماشومان لرو دوه لوڼه دي او دوه زامن دي او دغه وړوکی خو یو 2.5 کلن دی او دا نور ټول مکتبونو کې دي او مدرسو ته هم ځي اما البته لوڼه خو ما دپاره د زامن نه کم نه و ځکه په اولو ورځو کې هماغه و را سره چې مطلب دغه څیزونه یې وړل راوړل خلکو سره د چا خبره خدمت یې کوه د خلکو ته چای ور نو ډېر ښه ماحول او ډېر ښه انداز کې را سره مرسته کړې لوڼو مو کومک کوو په دې کار کې در سره پوره ماشاءالله ماشاءالله او د هغې نه وروسته چې کار غټ شو نو د هغوی د وس نه بره شو نو د هغوی د وس نه چې لوړ شو بس زوی خو مې هم و هغې وخت کې مو خو زوی مکتب مې داسې وخت کې ده چې دی ناوخته راسي خو دی پوره را سره همکار دی ماشاءالله غالب صاحب څه څه جوړوئ مثلا دلته ماشاءالله ګورم چې د شیرچای نه وراخ څه نور هم جوړېږي دلته شیرچای دی دلته او شین چای دی اوس سموسې دي او جرمن رول دی کیکونه دي مقصد چې هر شی هغه کوو یاره چې غالب صاحب راز وګورئ چې 5 سټار هوټل جوړ کړی ده یعنې اراده دومره پخه ده زه غالب صاحب د یو افغان په توګه د یو خبریال په توګه قلبا یو درناوی درته لرم زما لپاره د ویاړ ځای دی او دا داسې نه وم چې تلویزیون د پردې مخکې چې داسې یو شخصیت سره درېږم چې هغه ټول افغانستان پېژني او نن په کلک ارادې سره راغلی یو مړی حلال روزي ګټي او خوشبختانه ډېر درانه هېوادوال قدرمند ځوانان فرنګیان او د افغانستان د هر قوم د هر ولایت څخه مشران راځي او چای څکي دا خپله د ویاړ څنګه به د ساعت بند تېر وي هر څه بېلابېل ملګري څومره ملګري به پیدا کړي ملګري خو ډېر راغلي دي او داسې خبره وه چې د دې نه مخکې د خوب دپاره به مې ګولۍ خوړلې او تقریبا نو اوس داسې دی چې ګولۍ هلته پرتې زه ترې ویده یم او نو دومره ستړی شي اوس ماشاءالله په حد اوسط ډول څومره هېوادوال ملک ته راځي مثلا څونه تر څو کار کوي اوس خو تقریبا 12 کیلو شودي وباسو دغه شان دوه غټ تربوزونه چای وباسو شین چای او بس مزدوري پکې ښه ګزاره کېږي الحمدلله بس کور ودان هنري کارونه تمثیل لیکنې دې بس کړي که نه هغه هم روانې دي نه هغه ورسره روانې دي هغه هم اوس زیاتېږي لګیا دی کور د ځان مسؤل نور کیسې به هم لرو ځینې هېوادوال څخه هم ځینې پوښتنې لرو او دلته یو څه جالبه دی اور یو بل څه ماشاءالله ماشاءالله دا خبره زه فکر کوم چې اسمان ته رسېږي یاره غالب چای هم پیدا شوی دا څنګه دا و که نه دا اوس موږ وچ چای هم خرڅو او ماشاءالله ډېره ښکلې ذایقه او ډېر ښکلی خوند لري دا وزن څومره په څو راځي دا لږ فی الحال لپاره قیمت ځکه دی چې لږ د دې ترکیبي چای دی که نه د دې قیمت هم لوړ دی لږ خو احساس یې دومره دی چې سړی قیمت ته نه ګوري بیا وروره دغه نوم چې ګوري چې غالب چای زویم په میلیون باندې ارزي غالب صاحب نور کیسې درسره لرم ځوانان به وپوښتم بیا به بېرته راشو کیسې به سره تاسو به خپل کار کوئ درنو لیدونکو لکه څنګه چې د مخکې مې ویلې لسګونه ځوانان مشران د افغانستان د هر ګوټ نه کله چې کابل ته راځي وایي غالب چای به ضرور ګورو دا هم د دوی یو همت دی چې دغه ښاغلي مسرور څخه ملاتړ کوي یو مشر دلته څخه ناست دی راځئ وویښتو مشره ستړی مه شې سلام مسی ساعت مو ښه ده خیراتي ده مبارک نوم مو په عزت اوسئ کفایت الله حاجي صاحب کفایت الله د کوم ځای راغلی یاستئ دلې نږدې ده چرای سره مو دلې کور دی حاجي صاحب د غالب چای مو څنګه پیدا کړ فیسبوک هم پیدا کړ غالب چای چې دی دا خو موږ ډېر استعمال کړی دی او دلې راځو دلې مو استعمال کړی دی الحمدلله ډېر جن خوشحاله یو او دلې راځو مازدیګري وخت دلې چای څښو طبیعت برابر دی الحمدلله
څنګه د چای خوندور ده کنه ډېر الحمدلله داسې یو نشه په پکې کې ده چې ډېر زیات خوند په پکې کې بشک دا به راته چې حتما فیسبوک لاره خبر شوي مسرور صاحب چې اوس مشهور په مرزا غالب دی دا د هېواد یو تکړه لیکوال ممثل دی هغه کارونه هم کوي خو نن راغلی د دې لپاره چې یو مړی حلال روزي وګړي دلته کار کوي د دغه ګام څنګه ارزوي مشره نو د ژوند دغه دغسې چې د شنې قدمه څه پورته کېږي بیا انسان لوړ ځي نو د ده همت ته او د ده تکړهوالي ته موږ سلام کوو یو څه چې ځینې ځوانان وایي چې په یو کار شرمېږي وایي زه دفتر کې باید کار کوم ما زده کړه کړې ما پوهنتون ویلی آیا یو کار کول عیب یا شرم دی یا نه یا په تجارت کې هېڅ عیب هېڅ شرم نشته د ده همت ته او د ده همت دی تکړهوالی دی د ده چې د دې ځای څخه قدم پورته کړی دی باید چې نور ځوانان هم داسې دغه وکړي همت وکړي د کوچني قدمه څخه ځان پورته کړي وروسته به بیا سړی لوړ ځي انشاءالله کور مدان با عزت اوسئ خوشحاله اوسئ قدرمن لیدونکو دوه ښکلي پیاوړي ځوانان هم راسره دي دوی هم د غالب د چای مینهوال دي او راغلي دي پوښتنې به ترې ولري ستړی مه شې ورور ساعت په ښه ده خیرتي ده خیر ته ښه یې ورور مې خیرتي ده دا څنګه یو تور اغوستي یو سپین اغوستي سپین تور کالي خو زه جومات کې ور استعمالوم او خوند راکوي رنګونه په ډول بېشک تور کالي خو وایي دغه تور رنګ شاهانه رنګ دی که نه چې وایي صحیح ده کور ودان دا به راته وایي چې څومره وخت کې غالب چای مو پیدا کړی دی کوم ځای مې د ادرس پیدا کړ غریب خو چې رښتیا خبرې خپل ګاونډي مو د نږدې د چای کاروبار چې شروع کوم د موږ ته به ډېر راته موږ نیکې مشورې ورکړل چې کار هم ډېر ضروري ده چې کار شروع کړي لکه په لومړیو کې داسې کار شروع کوم ناچیزه کار نه شروع کړه د یو څو پیالې به وي او ترموز به را به دلته به ناست موږ به هم هر مازدیګر ورته راتلو او ماشاءالله پورو د کار وده وکړه اوس ماشاءالله تاسو ګورئ ښه کاروبار لري او خلک هم ماشاءالله ښه ډېر ورته راځي یعنې تاسې مشاورینو همسایګانو یا ګاونډۍ او ملګري هم او بالکل دا موږ اول نه زده کار شروع کوم سره مشرک ولا اتاق ته به راته او بس کار شروع کړو د چای اوس ماشاءالله ښه کار روان ده بیخي اوس په غالب صاحب نه ماشاءالله دومره مشهوره سوی دی چې ټول خلک یې پېژني نه افغان ټول یې پېژنده خو اوس بیخي مخکې د تمثیل برخه کې د ډېر کارونه ډېر وخت نه سابقه لري خو دلته چې چای کاروبار شروع کړو اوس ماشاءالله سوشل میډیا کې هم مشهور ده او ډېر خلک د سوشل میډیا له لارې دلته راځي او دلته بس چای نوشیجان کوي ځکه خو د چای ډېر ښه ده ماشاءالله که شیدو چای وښیي او که شین چای وښیي ډېر خوندورې برابروي بس ستاسو د کور ودان وي یعنې دغه هڅه کې دغه اقدام کې ستاسو برابر حق دی چې یعنې دغه هڅه مو کړې ده ورور ته هم غالب صاحب سره د پخوا پېژندل ما او یوسف خان دواړه په یو اتاق کې وو غالب صاحب د ما د امازو یو نږدې انډیوالو چې موږ سره په اتاق کې ژوند کوي نو غالب صاحب ډېر راته غالب صاحب ډېر کوشش کوو چې کوم کاروبار شروع کړم که څه هم هغه یو کوچنی کاروبار شروع کړي یو ترموز یو پیالې نه یې کاروبار نن ګاډۍ ته راورسېد ډېر په تیزي سره روان ده نو دا کوچنی کاروبار لکه څنګه غالب صاحب نوم غالب ده انشاءالله چې دا هوټل به هم دا رقم ته یو په کابل کې غالبېږي په ټول افغانستان کې یو برانډ به جوړېږي اوس هم ډېر ماشاءالله ښه روان ده نن یې پرون فکر فیسبوک یو څه اچولی وو که نه یو نقشه مالې چې سړی ولاد هغه د جاوید امیرخیل هماغه سندره ده چې الوزي لکند بابا لوړه ته رسېږي انشاءالله رسېږي انشاءالله چې رسېږي غالب صاحب خپله چایو کې هم ډېر مشهور ده ښه چای جوړي که شین چای ده که شیدو چای ده ذایقه‌داره ده او خپل هم یو پېژندل شوې څېره ده ذایقه‌داره سړی د خبرې شکل نه ځکه تمثیل برخه کې ډېر کار کړی ده نو خلک د ده مینهوال د ده ارزښت په خاطر هم راځي هلته دې سره لیدلو دپاره هم یو پیاله راځي یو چای څښي یو پوښتنه دواړه څخه کومه زده کړې مو تر کومه رسولې زه لیسانس پنځم سیمسټر کې یم او دا اخري سیمسټر کوم پوهنځي زه نړیوال اړیکې وایم نړیوال اړیکې ماشاءالله ماشاءالله او تاسو زه خپله کمپیوټر ساینس وایم بس فارغېږو د یوه میاشت بعد فارغېږو ماشاءالله دواړه څېرې هم ښکلي دي هم ارامه یاست همداسې ارامه یې که شوخ یې نه موږ ارام یو ارامه دا بیا غلب صاحب پوښتنه کوم چې ملګري یې چې دوی که دا دوه کسان ارامه دي که شوخ یې کور مدان تاسو غوندې ځوانان یعنې ویاړ دی دا چې یعنې زه واقعا د خوشحالۍ احساس مې دا وکړ چې دوه داسې ملګري چې یو بل ملګري ته داسې نیکه مشوره ورکوي او د هغه په یو اقدام کې هغه سره ملتیا کوي دا ستر ویاړ دی کور مدان زه بیا هم در څخه مننه ګزار کوم کور مدان بیا هم د دوو پیاوړو ځوانانو تر څنګ یم چې دوی هم د غالب د چای مینهوال دي ستړی مه شې ورور ساعت په ښه دی انشاءالله شکر الحمدلله نوم دې راته ووایه نوم مې دی سلمان خان به درته وایي ورور تاسو هم ستړي مه شئ ورور سلامت بخیر باشه زنده باشه اسمتان زکی خان اردویتان دیگه دوست هستین دیوار هستیم بله بخیر باشین چقدر مدت میشه که بلد شدی خیلی از کابل هستیم خیلی وقت میشه خواهی آقای مسئول غالب چی وقت شناختی خیلی دیر وقت میشه دیر وقت میشه والا بشک چطور است چای لذیذ مزه‌دار است یا خیر خوب است شکر خوب است چای مزه‌دار است بله
در مورد تحصیلاتتان بگین به مصروف چی هستین؟ مصروف دکانداری هستم 12 را خلاص کردیم. ماشاءالله ماشاءالله. دکانداری چی است؟ دکان خوراک هست. خب کتابچه قرض سور است، پر است یا کم است؟ بیخی پر است که خب، جای قرض- نمونده. جای جای نمونده. نمانده. همین دکاندارای خوراک فروشی همیشه از جنجال چی بله، هستن. اون خب مشکلات خدا هست. کنه قرضا و خدا پیسه بده، خودت پیسه بیاره که قرضاریت حل شود. سلامت بخیر باشید. مشهد سلمان خان ته به زاره توی چې څومره موده کېږي چې ښاغلی مسرور غالب صاحب پېژنې او دلته چای لپاره راځي؟ دلته خو مونږ ډېر وخت نه راځو او یاره یو 3 کاله 4 کاله کېږي. غالب صاحب ډیر ژر یعنې شهرت خو درلوده ځکه چې ممثل او لیکوال دی، خو په دغه چای کې د دغه اقدام دی او ځوان په څنګه ارزوي چې یعنې یو څوک د دفتر نه د قلم نه د میز تر شا راځي او سړک پر سر یو کراشه ږدي؟ ولا دا چې دی که نه یو خو دغه کې ملاوټ نشته دی، بل ښه چای ورکوي او بل مشتري زیات لري. مشتري زیات لري. او هر سړی راځي ښه په خوښه یې څکي. او دا کار یې څنګه کار دی؟ یعنې سم کار یې کوي؟ ډېر ښه کار یې کړی. ځینې بیا په کاروبار شرمېږي ځینې ځوانان. خلک وګوره په کاروبار شرمېږي که نه بل څه کولی نه شي. بل چې کوي ورته وایي چې دا وګوره تا ته به ځان بد ښکاري، هغه خپله غریبي کوي. یعنې غریبي کې زه وایم چې هېڅ شرم نشته، حلال روزي وګټه ځکه پیغمبرانو صحابه کرامو کار کړی دی کسب یې کړی دی. هو په غریبۍ کې شرم نشته دی. زده کړې دې تر معاصرې کوه خو چې کراچۍ دې پکې داسې مشکل نشته. هېڅ مشکل نشته دی. ته خپله څه مسؤلیت زه لرې؟ خپله خیاط یم. ماشاءالله. خیاطانو سره خو اوس پیدا کېږي خبرې کې د اختر په شپه ورځ خیاط سلام هم نه درکوي ګوره، او چې عملګری خیاط دې چې سلام ورکوي وایي ورور بیا زنګ درته وهم داسې خو نه یې؟ نه هغه شی نشته. څنګه اختر کاروبار څنګه؟ والله شکر الحمدلله. یو جوړه جامې څومره وخت کې ګنډلی شي؟ یاره چې زیات وخت واخلي یو نیم ساعت وخت. زموږ د قنداري هېوادوال چې دي ماشاءالله قنداریان خو په شوقي خلک دي، خصوصا ځوانان دوی بیا هغه جامې چې هغه متفاوت دي. قنداري جامې څومره وخت ګنډلی شي؟ کندهارۍ کې څو قسمه دي. ښه. یو خو وي هغه شهبازۍ غاړه وي او بله وي د یخنونه یې لاسونه. د دې دوه بانه فرق کوي، یو په یو ساعت کې ګنډل کېږي، بل په غونډه ورځ کې ګنډل کېږي. بس قنداري غاړې خو په مشکله ګنډل او دا کور مدان بس تاسو خوشحاله شي، بیا غواړم زه به نور هېوادوالو ګورم باعزته اوسئ، خیر اوسئ. کور دې ودان، کور دې ودان، خیر. سلامونه مشره. جوړ بخیر. ساعت بخیر. خیرتي ده. ماشاءالله داسې خوشخویه ناست یې، همداسې خوشخویه همیشه یې. والله الحمدلله ډېر خوشحاله سړی یم. زه انډیواله 15 کاله باګرام کې بندي وم، همالته مې هم داسې د خوشحالۍ احساس کوو. هم خوشحاله سړی یم وروره، خوشحاله زندګي به کوو. زموږ د زبانان یې ورته وایي من زنده جهان زنده. نو تشویش وکړې څه به وکړې؟ وایي په غم کې مردانه اوسه. بېشکه. نوم دې راته وایي مشره؟ نوم مې د زابل ولایت یم، خاک افغان ولسوالي په فیضاني سره مشهور یم. بس زابل ولایت د دوره سفر کوم، زابل کوم ځای ته لاړ شم ښکلي دي؟ زابل ښکلي ځایونه چې دي خاک افغان ولسوالۍ، ارغنده ولسوالۍ، دا ډېر ښکلي ځایونه دي. او نوبهارو شملزي ولسوالۍ چې دي هغه دشتونه دي، هغه داسې خوشحاله اوسم. همدغه ولسوالۍ ته لاړ شم نو خلک بس ستا نوم ورته واخلم نو بس بالکل خاک افغان ولسوالۍ که ښځې هنر ته زما نوم واخلي انشاءالله پېژني. ژوند څنګه غالب چای ته پیدا کړی مشره؟ نسو څنګه راغلی د غالب چای دلته ته؟ خو زه دغه ډېر خوښ ځای مې دی، ځکه چې وجه دا ده چې دلته موږ یو اتاق لرو په دا چاره ترافیک باندې. اصلا زه وظیفه په پنجشیر کې لرم. نو دلته د پنجشیر ښکلی هوا بیخي تر و تازه ساتي. او لا پنجشیر خو ډېر ښایسته ځای دی. لامبو به دې هم ځای په د سیند کې؟ داسې وروره لامبو خو نو زموږ خاک افغان کې ډېر ردونه دي. هغه رود پر موږ راغلی دی چې هغه دغه ته تللی د پنجشیر ګیلاس هم پخښه، ګیلاس به دې هم خوړلی؟ ګیلاس خو ډېره مزه لري یار، اعصابو ته هم کار کوي او یقیني ښه انرژي هم لري. ژوند نو چای خوندور دی او دغه کس د مسرور صاحب چې اوس میرزا غالب باندې مشهور دی، دا لیکوال ممثل د میز و قلم راغلی سړک پر سر کراچۍ ښیي، دا اقدام څنګه ارزوي؟ څنګه یو کار دی دا؟ دا ښه کار ده، ځکه چې هغه په افغانستان کې که هر کار وکوي نه، هسې کار چې هغه ولس ته ګټه کوي یا مثلا د سړي معاشرې ته ګټه کوي یا کور بچانو ته ګټه کوي، هغسې ډېر خوندور کار دی. کور مدان خدای دې زوی مې همیشه خوشحاله راوزم چې زر کاله عمر کې قربان دی. که موږ ته خدمت یې بس زابل ته ظلم دې اخلو بیا زابل ته چې ولاړ یې بس غږ کوه هر خدمت یې وره ولسوالۍ کې موږ ستاسې ملګري. بس ځوانان دي مشران دي چې رادروم بیا او ماشاءالله
ترافیک څلورلارې کې دومره ګڼه ګوڼه د غالب صاحب جوړه کړې ده چې د سړي خوښېږي او دغه چمن پرې ښکلی دی او ښکلې ښکلې څېرې د افغانستان د هر ولایت څخه زموږ مشران درانه هېوادوال راغلي او دلته د غالب چای څښي. مشره ستړی مه شې ته. خیر سول د ښې جوړې صحت دې ښه ده؟ مریض خانه یې قربان دی. نوم درته ووایه. حاجي ګل رحمان حاجي صاحب ګلرحمان د کوم ځای راغلی؟ د پکتیکا د ولایت د زوړک د ولسوالۍ د ورجنه د کلي اوسېدونکی. ماشاءالله دغه د پکتیا د ځینې هېوادوال مو زازیان چې دي د خوست پکتیکا دغه ژبه چې کوي ټول یو رقم ژبه ده. دا ټول دا خو یو کام دی که نه ټول یو رقم ژبه دا څه لږ فرق څه لري خو همه بوله که څه نه خوندوره ژبه ده. زما دومره خوښېږي خو کله کله نشم ویلی. خو دا چې موږ ته اسانه ده تاسو دغه د موږ د پښتنو ژبه چې ده دا لږ بیا مشکل لري مشکل لري که نه؟ مشکل لري څه کاروبار کوي صاحب؟ بس زه خو دا څه کاروبار نه کوم مریض یم که نه خدای دې شفا درکړي. بس دا موټر مې در سره چلاوو خدای دې وساته. نو دلته تصادف برابر شو یا خبر وي چې غالب چای خوندور چای دی؟ والا دغه د شي دپاره راغلی کوز د جادې نه ورته رالو. بېشکه جادې نه راغلی. فیسبوک دې ولیده؟ و فیسبوک نو مولا چې دلته ډېر ښه چای ورکوي د څو ورځې ورته راځو بل ځوانان او خلک کشران مشران دا ټول خلک ورته راځي سړی فکر ورته بدل وي جامع او مجلس جوړ وي. نو څنګه ده چې فیسبوک یا ما چې اعلانونه و چې غالب چای ما خوندور و که نه؟ دغه خوندوري زه انجانه بوزلی په خوله په خوند کې ډېر خوږ وي. اوهو کور دې ودان بس خدای دې لره نور خوشحاله ژوند درته غواړم او خیر اوسې. خیر اوسې. پکتیکا ته به درځو په خیر. په خیر شو په خیر شو جوړې ساعت دې ښه ده. ملګرو ویل خو ګڼو نفر راغلی څنګه خبر ده؟ غالب چې ته او د خوګیاڼو راغلی کابل ته د غالب چې په خاطر بېشکه ان خوګیاڼو نه خلک ورته راځي کابلیانو خبر شئ غالب چې ته ځانونه راورسوئ خوګیاڼو نه خلک راځي او تاسو خبر دی. نوم دې څه ده؟ نوم احمد سیار. مکتب ته ځې؟ مکتب ته ځم. څوم کې؟ نهم صنف. ماشاءالله ماشاءالله. نو د غالب چای دې فیسبوک کې ولیده؟ فیسبوک کې مې ولیدلو دا مخکې خپرونه کې کار کوو ما فیسبوک کې ولیدل فیسبوک نه راغی او ښه چای ده پکاوه د چای ده ښه چای. ماشاءالله ماشاءالله. نو د غالب چای هم راخیستی خوندور شین چای دی شیر چای هم لري وایي جرمن رول مې هم شروع کړی د سموسې هم شته. بس زه فکر کوم چې دا غالب چای کوم ورځ غالب 5 سټار هوټل ترې جوړېږي ماشاءالله. څنګه؟ د ډېرو رسټورانټ هم ښه دی ښه ځای دی ښه پاکوالی ځای دی ښه ځای دی. خپله څنګه سړی ده؟ ښه سړی دی ډېر وخت ورسره دی 2-3 کال کې دلته کار کوي موږ سره دی دلته هر ورځ راځو ورته مکتب روسکی 3 مکتب تر روسکی ته راځي. څه خبر د خوګیاڼو کې هوا څنګه وه؟ ښه هوا دی کابل پر رقم هوا نو چې درشو انشاءالله خپرونه کوی شو چې به دې پیدا کړو ګوره پیدا کول بس کور دې ودان ځوانه خدای دې همیشه خوشحاله لره چې زموږ هېوادوال دغه ځوان دومره احساس لري چې د غالب چې ته له هغه ځای نه راځي او یو فرهنګي شخصیت نازوي او دلته چای ورسره څښي. کور دې ودان خیر اوسې پیاوړی اوسې. دوه ځوانان پیدا کړي یو د پکتیا دی قندهار دی او ملګري شوي دي بس چای څښم راځه وروره خبرې وکړه وایي چې بیتونه ورته وایي ستړي مه شئ دواړه. ستړی مه شئ وروره ښه قراري ده. صحت مو ښه ده؟ نوم دی؟ الحمدلله محمد رفیق یم د پکتیا ولایت مرکز ګردیر صاحب تاسو؟ ما نوم نعمتالله دی د کندهار ولایت د مرکز اوسېدونکی یم خپله نو اصلي د خاکریز ولسوالۍ خو اوس دلته کابل کې دلې وي. دواړه ملګري یاستئ؟ دواړه ملګري یو. پکتیاوال دې ملګري کړي ده؟ څنګه د پکتیاوال ملګرتیا څنګه ده؟ ماشاءالله ډېر ښه دي ټول افغانان ښه دي. کور دې ودان. وایي څه بیت راته وایي راځه وروره یو څو بیتونه به درته ووایم که تاسو اجازه وي. مهرباني. چې زما مه کوه پوښتنه ښکلې یاره تا نه ډېره د مننه ښکلې یاره. چې زما مه کوه پوښتنه ښکلې یاره تا نه ډېره د مننه ښکلې یاره. او د زړه سره پرهرونه به مې جوړ شي د زړه سره پرهرونه به مې جوړ شي که دې ونیسم مزنه ښکلې یاره څنګه بیا به غاړه راکې څنګه بیا به نن خفه یې څنګه بیا به غاړه راکې که مې وغوښته بښنه ښکلې یاره. بېشک. کور ودان چای څنګه و؟ بیخي ښه و الحمدلله چای ښه ده ښه مزېدار چای ورکوي دلته. نو دلته کله وخت موږ د ساتېرۍ دپاره راځو دلته کابل کرون کې کار کوو اصلا نو مازدیګر وخت یګان وخت دلته راځو او دلته خپل سات تېروو. مثلا چای خوندور دی؟ الحمدلله و همدا چې فیسبوک صفاتونو کې همداسې به وینو و نامیان دي بیخي نامیان چې افغانستان ماشاءالله خاور او اوبه هر شی سم دي ماشاءالله. بس خدای تاسو هم خوشحاله لري. خدای خوشحاله لري چې داسې مرکه کوي د افغانانو سره بس د افغانان زړونو خوشحاله کوي ګرځي خپل افغانانو ته پوس کوي د نړیوالو پرې رسوي موږ هم ډېر خوشحاله سو. کور مادام خیر راغلی خیر راغلی ستړي مه شئ بشانه ستړي مه شئ ستړي مه شئ ماشاءالله ماشاءالله ښکلی بنډار تاسو دغه پراټو سره چای والا دا خلک سهار شي که مازدیګر نو بس اشتیا ده چهار وخت اشتیا ده نو چهار وخت راغله مسافر یو راغلی جلال آباد نه او پوه شو چې غالب صاحب راغلی دی همدلته خپل کاروبار شروع کړی دی واقعا د ستایلو دی او یو خبره یادوري وکم چې غالب صاحب خو زموږ د شرق ملي راډیو تلویزیون یو ډېر پیاوړی ممثل و او اوس یې دلته خپل پروګرام سیټ کړی ډېر زیات پرې خوشحاله شوم انشاءالله چې هر کله راځو د ده خواته به یو ځل راځو. د ځان هم راپېژنه ملګري یم مثل نوم یې سراب خان شینواری دی او د اطفالو متخصص یم
ماشاءالله او جلال آباد نه اوس راغلم په سفر ګرمي دې پرېښې دلته راغلی او مونږ اوس د دوه میاشتې نور نه درځو جلال آباد ته دا ملګري راته معرفي کوي دا تسل خان دی دوی هم دلته باشنده دی او استاد شاکر دی د ویرنګ کار کوي د موټر څنګه و چای خوندور و او ښه مزه کوه فیسبوک کې سخت صفتونه شروع دي هماغسې دی که نه او هماغه شی هېڅ مشکل نشته پکې هر مازدیګر راځو ورته ښه ډېر ښه استاد څنګه و چای خلک سو الله ماشاءالله د داسې یو فرهنګي شخصیت لخوا داسې یو کار شروع کول څنګه ارزوي ډیره فایده لري ښه شی دی باید ځوانان راشي دلته چای وڅښي په دې خاطر چې دا هم تشویق شي او هم کاروبار شي کورودان ډاکټر صاحب فقط یو لاند پیام درڅخه اخلو کوم بیت لري یو څه لري لیدونکو ته او دا چې یو ځوان غالب صاحب مسرور صاحب راځي او د میز و قلم ترڅنګ راځي داسې یو کار شروع کوي څنګه ارزوي نو زما پیغام همدغه دی ټولو ځوانانو ته چې خپل هغه همت دې نه بایلي او کوشش دې وکړي چې خپل کاروبار باندې فوکس وکړي که هغه کوچنی هم وي خو ولې په دروند نظر دې ورته وګوري لکه غالب صاحب چې اوس ولاړ دی او خپل هغه همت یې کړی دی او ماشاءالله ښه ځوانان ورته د ډېرو ځایونو نه راځي د ده لیدو ته هم راځي او د دغه شیرچای او شین چای چې دا برابري نو دا یو خاص نوم لري اوس مهال ځکه زه هم استاد شاکر ځان سره په همده خاطر راوستم چې غالب صاحب ما ولید ډېر زیات خوشحاله شوم او پاتې شو د بیتونو مسله داسې څه به راته خاص نه یاد خو د مروت صاحب یو دوه بیتي به راته ووایم چې زه په ترخه خبره مرم عمر دراز مروته زما د قتل ډېر سوچونه دي یاران نه کوي ډاکټر صاحب زنده‌باد همیشه خوشحاله اوسئ استاد ملګري او ټول شینوار زنده‌باد شینوار خو تکړه خلک دي زما خوښېږي مېلمه پاله خلک دي خدای مو همیشه لره نو کور مدان خوشحاله شم مننه ټلویزیون قدرمنو لیدونکو ګرانو حفاظتوالو دا خپرونه چې ښاغلي غالب صاحب ته ځانګړې شوې وه او د افغانستان له ګوټ ګوټ نه خوشبختانه ځوانان په یو ښکلې فضا کې راځي د خپل د ملګرو تر څنګ دلته د غالب چینه لیدنه کوي او غالب چا څخه استفاده کوي دا وخت چې په زړه پورې دی زه اوسنۍ خپرونه په همدې ځای پای ته رسوم په دې هیله چې د افغانستان په هر ګوټ کې زموږ ځوانان لا هم وهڅېږي او د زده کړو تر څنګ خپل کاروبار ته هم دوام وکړي د یو سرلوړي او پرمختللي لوی افغانستان په هیله د خدای په امان